ما د ملګري کلام دی عنوان دی ګډ وډي ها بیمار زړګی مې وګوره بیمار زړګی مې وګوره چې غم خوړلی بې باکه د زړونو صنم خوړلی او چې کله مې زړګي ته لږ د ژوند تمه پیدا شي دې تمې بلې تمې ته قسم خوړلی او دا غم مې سر راکوز کړي په زنګونې راته کېږي دا غم مې سر راکوز کړي په زنګونې راته کېږي او دا ژوند مې د زنګون او یا مړوند خوړلی اورم چې د بل غم د واورو نه هم سوړ وي او په دې هرې خبرې خو سر سم خوړلی اورم چې د بل غم د واورو نه هم سوړ وي په دې هرې خبرې خو سر سم خوړلی دی او دا شکر چې الله مو په هر څه باندې قادر دی دا شکر چې الله مو په هر څه باندې قادر دی که نه د زندګۍ مې زړګی سم خوړلی دی او هر خوا راته ښکاري د خزان مړاوي ګلونه مړ کاکا هر خوا راته ښکاري د خزان مړاوي ګلونه سپرلي دلته دونه راتلو قسم خوړلی او زړګی مې مات کنډر دی پکې ستا یادونه ګورم زړګی مې مات کنډر دی پکې ستا یادونه ګورم دا زړه مې مات کنډر دی خپل بلم خوړلی او بې باکه د زړونو صنم خوړلی دا یو ګډوډي وویل یار دی ګډوډي ډېر زبردست ډېر دی ګډوډي دا به مې سلطان لپاره دا یو بل شی درته یم څه کوي که نه کوي یاره ته به څه کوي څه کوي که نه کوي یاره ته به څه کوي ژوند دی یو روان ساز نه کوي که نه کوي ته که ورته ناست یې اشنا دا درنه روان دی پاڅه پسې منډې کړه همت کوي که نه کوي دا خو ډېر زبردست او دا لمحې روانې دي هېچا ته ودرېږي نه دا لمحې روانې دي هېچا ته ودرېږي نه دا کار هنر غواړي هنر کوي که نه کوي او چا درته ویلي اشنا کښېنه په قراره ته چا درته ویلي اشنا کښېنه په قراره ته فکر دې د ځان په اړه ته کوي که نه کوي او وخت چې د کتو شي اشنا څه ورته پکار دي وخت چې د کتو شي اشنا څه ورته پکار دي دا دیدن د خوږ اشنا به ته کوي که نه کوي دا مې د دې یار اشنا کلام دی ګډې وډې د لیکلي عنوان ګډې وډې زبردست دا دانش یو هغه ورته شعر हमारे को गया दानिश हुई कि जुमा दे मंदिर दे अहमन पकी वक्त मत मंदिर दे अहमन पकी वक्त मत दे जुमा दे पकी दिन और ईमान वाला